ده مش عند آيات نساؤكم حرث لكم سورة بقرة كده آيات تي چه ده زنان استاسو فصل استاسو دي او خبال فصل لجي سنگ رازي دي آيات مبارك رازي امام احمد ده حدیث روڑه ده امام ترمیزی روڑه چه عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ راغه ويا رسول الله هلكت هلاك شوما رسول الله صلى الله عليه وسلم ما الذي اهلكك سيشي هلاك ويا رسول الله ما دخلي كور ولنا حاجت بوركو هم باغ زي كي كم جراواد خد شاد طرفنا خد باغ تيم كي يهود يودا خبر مشهور كدي وا او بي په مدينه كي عام چلي دا انصار بي د يهود نه از دکړي وا چې سيد ک سوق دي او زنا نصر داغي خپل حاجت پوره کی پروازی کی خود شار طرف نه ندام ناروات او بچی به چری اڑونی او دیسی به او دا خبر دی یهود نه ز کړي او مدینه کی چری دی مهاجرین چې کله مدینه ترالو دا خبر دا غوینه وورید نو دی راغی پر رسول صلی الله علیه وسلم پس وی رسول الله ما خو تبا شو ما خو دې شکار کړ فلم يرد عليه شيئا نو غو لري جواب ورنکو ولي ها وحي نورا قالي بيا الله سوق بعد آيات راوليغو نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم لا أستاذ فصل أو فصل لجي حرث انجرازين الرسول صلى الله عليه وسلم أقبل وأدبر واتقي الدبر والحيضة دمخيني كده شان حاجت بركي يعني زي يودي زان ساتا د دوبورنا او د بیماری د ورزونه بس د دین علا وزن انا نت په هر طریقې سره خو نه غستیش نو د دې آیت شان نزول اگر که نورم دې دي شان نزول خود عمر بن خطاب سره تعلق ام ساتي یو بل آیت قرآن کې یا ایها الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ای ایمان والو خپل اوازونه مو چته وی ها د چا په اواز باندې د رسول صلی الله علیه وسلم په اواز باندې ادی په شان نزول کې ناشنا واقعا امام بخاری راوړي د عبد الله بن زبیر رضی الله عنهما وی وی د بنو تمیم خاندان یو وفد راغلی د رسول صلی الله علیه وسلم خو لري بنو تمیم د ډیر اوچت خاندان دی او دا اکثر د سعودیان چې دي خصوصا د نجد طرف ته د بنو تمیم قبیله والي او رسول صلی اللہ علیہ وسلم دوی دیر و زیون کی صفت کرے بنو تمیم او یو دا خبر دوی مبارکی ذکر کرے ہوئے زمان پا امت کی بدا دجال سر سخت مقابل بنو تمیم والا گئی او سم اللہ رب العزت بنو تمیم والا چی پا توحید سمر مضبوط ساتھ تلی دی دمرا نور بل قوم نیشتی یعنی دنیا کی نظر و چور لوا دیسی توحید چی پا دی ملکی دی دا تا تا یو مسلمان ملک کی نیشی ملاوی دی او کسو کوشتی دروغ وی سینه زوری کی زدی دی نبی لگی دی ملک سره یا دی خلکو سره حضور د دې خبره چې ماشوم پم پوی د الله توحید دلتا ډیر اهتمام دا کیږي درګونه دربارونه شرک جادو کوډې منتری دې مسلونه چې دې قوم څومره ځان لري ساتلې دومره تبل ځان نه ساتلې کنه کنه نه مانی یو سړی وی چې ما سره ما نه کپیل د اقامې پیسې اخیستي دي هغه ستا او د هغه مسله ده حقیقت ته به حقیقت وی ظالمان په موږ کې مشتي او که زمونږ هغه ظالمان دې ولیدو که نه اوس خو دې اجنبیانو لم اجازت ورکړی چې استثمار وکړه وګورشه د هغوی په کفالت کې چې کوم دي دوو سره خو زه تللی وم چې هغوی څومره جاخه جوړه کړې د پښتن دي خپل پښتن ته نو د عرب به معاف کړي عرب با معاف کی زمونږ دغه سره طاقت نه نور چې طاقت وسرو د وسلان دی رالی کنه نبی ابد نه یی شي نور قومونو ده موږ سره داسې شته هر قوم کې خبر ده وشته ها بعض قومونو کې خډ ډیر شي او بعض قومونو کې بد ډیر دا رښتې یو قصه روالي چې یاره ما دې سری دل ما یو ورځ یو کسره لګیو ما توحید او د عقیدې یاره دیسی احتمام پک دیر دا دی نشتی دا پینسی برا ساتر دو سا خبر دا زا خبر دا عقیده کو اولی ما زمان دا طول برا ساتی سا
زمونږ هر نارینه بالغ چې کم دی هغه پینسی د گیټو نه بری راشه ما گزی په ځان پسې شاته راکاږي خو تا ما عزت راغستې زه درته وایم عقیده کې د دې خلکو په شان نشتی ماشوم د دوی په عقیده پوهوي د دوی ماشوم په عقیده پوهوي او زمونږ سپینګیري به درته پکې داسې میلاوشي چې هغوی په عقیده سره پوهوي نو بنو تمیم قوم کې الله رب العزت ډېر خیرونه اچولي دي دا بنو تمیم وه راغلي وو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا طریقه وه چې بیا به په یو کس مشر کو امیر کو به نو ابوبکر صدیق وایي چې یا رسول الله القعقاع ابن معبد ابن زراره دې په مشر کا دا لایق دی د مشرتیا عمر بن خطاب وینا اقرع ابن حابس دي لايق دي ده مشارتيا او ابو بكر وينا دي عمر وينا دي بدي كو تمنسكي ابو بكر صديق او دو اوازون او چد شو ابو بكر وتوي تخو سرب يعني چه زمان ده خبر خلافو كي دقي لري جاي عمر وتوي تم وقور ده دليل لي بدي باني چه انسانانو ده فطرت ته ده يوبل سرکل خبری ووڑی رو ووڑی دا څومره نیکان بندگان دي نو د صحابه کرامو منځ کې چې څه راغلي دي د یو بل سره خبرې اترې اوړېدلي یا د علي او د معاوية رضی الله عنهما بارکې چې څه راغلي او شیعهګانو روافظو له هوا ورکړې ده دا خو انسانان دي منځ کې راله یو خبره نیمه سي چلو شو ما ورته وو پکې بیا ډکې وو په دې کې وي فتما ریا عبدالله بن زبیر وایي دواړو خبرې ورانې شوې حتى ارتفعت اصواتهما تردي چې دغوی اوازونه د رسول صلی الله علیه وسلم په مجلس کې اوچت شو نو الله رب العزت آیتونه راولېږل یا ایها الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی اوازونه به د پیغمبر په اواز نه اوچتوي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض او نبا داغا پا مخ کی داغا سر دیسی پا تیز وینا لکی لکا سنگ چی تاسو یو بل سر لی گئی دا سن اعمال برباد شو تاسو بخبر نی عبداللہ بن زبیر وی دا دی آیت تنازیر دون بعد عمر بن خطاب چی با کلم در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر خبر کولا حدثه کا اخی السرار لم يسمعه حتی يستفهمه وی د دینه بچی په کلمه عمر د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره خبرې کولې نو ډیر غلی به لګیاو په اول پیر له رسول الله صلی الله علیه وسلم داګه په خبره نه پوهېدو چې څو پورې به دې ته پوښ نه وکړې ته سوې نو بیا هغه خبره لږه تیزه کړه او دې ته وی او دا به راشي د عمر بن خطاب په دې سیرت کې چې ده به څنګه عمل کو په قرآن باندې دې ته وی د مؤمن شان دا د مؤمن صفت صرف اورېدو والا نه مؤمن مؤمن او ريدو والي وعمل كولو والي منكو اكثر شوق ده سلرو ده او ريدو جي زخو شال ينزم سوكي اما زخو ناسو ما او ريدا ورپسي ده عمل تبوستي موكا عمل سمرتي او ده ابو بكر صديق مبارك امرازي ده منك ده اغب سيرت کی ذكر کرو چه اغب انبیاء ده رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم چه خبری کولو نو در غلی بری کیا دغشان آیت الاستئذان آية الاستئذان سورة النور کی چاگا آیت تے چاہ اللہ رب العزت باقی کے دا خبر ذکر کردے دے چستا سو دا معشومانان او ستا سو دا غلامان کاغا مرے دے کاغا وینز دا دوی بم دری وقتونو کی اجازت علی کم کم وقتونو ہے سہر دا منزن امخ کی ماسبخین ماسوتا منزن امخ یو روایت امام ابن مندر رحمه الله را وړی دی عبدالله ابن عباس وایي چې رسول صلی الله علیه وسلم یو پیر خپل یو خادم ولیږو چې هغه په انصارو کې و نوم یې مدلج په عمر رضی الله عنه پسې ولیږو چې راوی غواړه مدلج چې کله لاړ په عمر بن خطاب پسې نو هغه اوده و او په ځان پسې دروازه بنده کړې وه نو ده دی دروازی لی دی کور کرا و کولاوی کرا سلامی واچو نو عمر بن خطاب را پانا سیدو
خادم واپس لا چی واپس تو هغه ټیم کې عمر ابن خطاب پوه شو او ډېر سخت خپه شو ځکه چې دغه ټیم کې هغه کمیز صادر چې دغه گاڑی ته خو دې سړی وده کی او انسان دې په خوب کې دې سنگ پروتو سنگ پروت نو په دې باندې ډېر زیات خپه شو او دا خبره وکړه وددت والله ان الله نهى ابناءنا وخدمنا ان يدخلوا علينا في هذه الساعه الا باذن يروي ارمان چې الله رب العزه زمونږ د بچي او زمونږ د خادمان منه کی چې په دې ټیم کې کوم ورنوزي اجازه وغواړي د یو څو ټیمونو اجازه لازم کی اگر نو اگر که پاګوي باندې اجازه اگست نو ما شو د پاره اجازه نشتی خادم شو مری غلام شو خودی دری وقتونو کی بس دی بیازان تیار را تیار کو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواه را ورگه رسول صلی اللہ علیہ وسلم و تیوی عمر ایتون اللہ را لگری دوی سدی دگا ایتون و تیوی یا الذین آمنوا لیستأذنکم الذین ملکت ایمانکم والذین لم يبلغوا الحلم منکم ثلاث مرات نو اگر دی چی سنگ ارمانو اللہ رب ریزت اقشان ایتون را ورگل وتدع عمر بن خطاب رضي الله عنه فزيلت زكا ترشيوي درس كما تاوستدا خبر كده واخيري درس كي چه ده يوسلي ده رأي سر الله رب العزت موافقت كي خوي دبم سر آئيه كنا او ده دبم سر علمي ده دبم سر پوهي او نن سبا خو يعني ده علم دمر كمه ده او ده پوهي چه ديره مشكله چه ته ده يوسلي ده رأي سر دیو مخلوق در ایسر مخلوق موافقتو کی نسو چوکا چه خالق دیو مخلوق در رای و در خبر ایسر موافقت کی نو دیو در سمر اوچت علم خواهنو او در سمر اوچت پوی خواهن با عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ یو سو تپوسونم در رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکڑی آیتونو بارکی امام مسلم یو حدیث راوڑی دی علا بن امیوی ویما عمر بن خطاب تووی چی دی اللہ چی دا خبر کردی دا پا سورت النساء کی او دا گو ریاد کئی دا چی کرا قرآن پا ترجمہ و پا تفسیر سڑے پوئی گی نو دا سوال ذہن ترازی اللہ وی سورت النساء کی فلیس علیکم جناح ان تقصروا من الصلاة ان خفتم ان یفتینکم الذین کفروا اے ایمان والو تاسو پا سفر کی منس قصر کولے شئی اس خبرنا تھا کچر تتاسو یری گئی دا کافرانونا چی تاسو با فتنہ کی ہوا چی معنی دا چی قصر بکلے کے پوہ نشوئے ما غورت پختو کی واضح ہوگی چی کلے کافران نہیں یری گی ناغو تووی دی یعلا عمر بن خطاب تووی چی وسخو خلق پا امن کی دی وسخو غیر نشتی نو دا قصر ببی ام کو پا سفر کی ناغو تي عمر و تي عجبت مما عجبت منو زما ازرتم دقا خبر راگلی لکم جستا ازرت راگلی ومام تعجب کرو چی وسخو منگ پا امن کی وسخو نیری و یر خو پاو اسلام پاو لکیو نو لانم پا رسول اللہ علیہ وسلم پسید آگا نمی تا پوسو کنو یا گرہ تووی صدقا تصدق اللہ بها علیکو فقبلو صدقتا دا یو صدقه ده اللہ رب العزت پا تاسو بندی کری ده نو صدقه قبول کئی دا مونس قصر کول سفر کی صدقه ده چا ده دا اللہ طرف نه نو دا صدقه قبول کئی دا عام وقتونو کم صدقه ده پا تاسو یعنی خبر صرف دا آگا وقت سر نده ترلی شوی چی کافر نیاریگی او زکر بار بار منگوی چی دا علیم سر نینا ستا پویده نشی نه پا قرآن و نه پا حدیث یعنی اسی سورت النساء روالے دا آیت ترجمہ ہوئے نو زین تم دکا مسئل را دی جا اللہ ہوئی چی قصر تاسو کلے کولے شی چی کلے دا کافر نہیں رہی گی وزاحت بیاد آگئی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا جب شوئے جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیاد آگئی وزاحت کرے جی دکشان امام ترمیزی امام بوداود یو حدیث روڑے دے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ چاہتا پوسو کل دی آیت پا بارکے وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ کلا چی دا آدم علیہ السلام دا شانا اللہ دا غاق زوریت رویستو پا عالم ارواح کی
تفسیر درسونه کې موږ دا غي تفسیر ذکر کړي. نو عمر ابن خطاب رضی الله عنه وی د رسول صلی الله علیه وسلم دی آیت مبارکی ته پوښي. نو بیا هغه وضاحت ته دی آیتو کو چې څنګه الله رب العزت آدم علیه السلام پیدا کو او بیا هغه ته د هغه بچي وکړو چې دا جنتیان دي او د هغه بچي وته وکړو چې دا څه دي؟ دا جهنميان دي. نو عمر بن خطاب رضی الله عنه هغه انسانو چې وخت په وخت به د رسول صلی الله علیه وسلم نه د قرآن په باره کې تپوس کو او څنګه به هغه د رسول صلی الله علیه وسلم نه تپوسونه نه کړي او هغه الله رب العزت دومره علم ورکړی. را به شي انشاءالله په روان بیانونو کې تاسو به واورئ چې د عمر بن خطاب سره څومره علم او علم په تپوسونو سره ډېر زیاتېږي. دا څه وحي نه کېږي ذهن ته چې وحي به کېږي. کله حیران شم زه یو نیم کس ته کلونه پرې تیر شم چې ته سوال وته را پېښ نه شي. دا زمانه هم نه. او چې کله یو سړي ډېر تپوسونه نه کول یا خو ډېر زیات پوهه دی او یا بالکل نه دی پوهه. ځکه چې څوک هم په خبره پوه شي که نه نو د ده په ذهن کې د هغې د لاسه سوالونه پیدا کېږي. د پوهې د لاسه سوال لازي. سوال هغه سړی کوي چې هغه پوه شوی په مسله باندې یاره چې دا مسله داسې شو نو دا به څنګه وي دا د څه د لاسه راځي؟ دا د پوهې د لاسه. او آخره کې به یو واقع ذکر کړو د عمر بن خطاب رضی الله عنه د بل یو صحابي سره هشام بن حکیم رضی الله عنه. و دا پس صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا قصه دا چی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ دا خبر عمر بن خطاب پا بارک رضی چا گئی او پیر دا حشام بن حکیم نا تلاوت واریدو پا منزکی لگیاو او سورة الفرقانی وی سورة الفرقانی وی خو عمر بن خطاب وی چی موت وکی خو نو هغه په داسې طریقه وي چې هغه طریقه باندې رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته نه وویلې. فکدت اساوره فی الصلاه نږدې و چې د منځه کې پرې ورغلی وی څه د لاسه خفګان د لاسه. موږ ته خو داسې قرآن نه دی ویلی شوی. ته به له ځان نه طریقې راوباسي. دا دلیل دی چې په دین کې په نوي کار باندې به هغوی څومره خفه کېدو. خیر فتصبرت و ما زن را ٹنکو حتی سلم تردی جی سلامی وگرزو او جی سنگ سلام وگرزو مارا ونو جرازا. من اقرأ که هذه سورة دا سورة قرآن تا چا خوالی تی تا جو سوی وی را تیوی جی رسول صلی اللہ علیہ وسلم را تا خوالی تی وی موتی جی کذبتا خو ترجمه دا دروغ دیوی خو مانا دا تختای شوی او دا حجاز علاقه والا چلی دا مکه مدینه طائف دوی اکثر دا کذب تا یو سلی تا وی او معنی دایوی خطا شوی نو خطا تم کذب دووی دلتا و تا داوانی تا دروغ وی دکا صحابی دروغ خونی شوی ویلی معنی تا پا دیخ پل خبر کسی خطای دیسی خدا صورت نده ویلی شوی موتی چرا زر رسول اللہ سلام خوالسو فیصله باقاو کی وی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوالی جی کلمان گورلو ایماو تیجی یا رسول اللہ در سور فرقان تلاوت کو خو پا دیسی طریقی سرا چی اخو منگتا سولو ندوری دلی نتا سو منگتا ویلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی دے پرید آول او دکی شای اللہ سنو ویلے راوست وی پرید بیو ایک رائی حشام حشام تول ولی تا سنگل بستو حشام چی ہوئی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی بیوی عمر تاوی تیووی تسنگوی نو عمر رضی اللہ عنہ پا بالقرد کیووی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تی کذالک انزلت دا دقشار علی گلے شوید بیو تاوی دا قرآن اللہ پا سبعت احروف کرا علی گلے دا وو احروفنو کی وو قراتنو لہجو کی فقرعو ما تیسر من چی کم تاسو تاسانی اقب کیوائی قرآن قرآن خوبتا چھو دوری دلی کنا اس نے سبا خوبی ویڈیو گانی ہو انٹرنیٹ دا عام شوی دا مخلی ہم چھتر آگی دی نو پا دی کہ قرآن او سڑی تخپل دا علم کمی علم حسوس شی کنا
چې کوم قرات چې مشهور دی دا مونږ چې په وایو امام حفص دا قرات چې یو سړي له دا ویل نه ورځي نه پاتې له نور قراتونه څومره دی لرې پاتې شوی دی قرآن کې اووه قراءات لس قراءات قرآن کې قراءات چې الحمدلله د دې نه ګوره یو دا مسله مروته چې کومه مسله ثابته وي په یو طریقو یو کیفیت دوو درېو سره نو په هغې کې چې په هر باندې په هر یو باندې عمل وکړې هغه صحیح ده. بله مسله ته دا هم راووته چې کله اختلاف راشي د دوو کسانو په منځ کې او د دواړو سره دلیل وي د دواړو دا خبره ثابته وي نو په دې اختلافاتو کې څوک په یو بل باندې د بیدتي ټاپه نه لګوي نه د یو بل مرۍ ته دانګي نه یو بل ته کافر او مرتد وایي نه ځکه چې دا که دا خبره هم ثابته ده او دا هم ثابته ده چې په کومه باندې عمل کړي اسانتیا ده د الله له طرف ها هغه اختلافات نه یادوم چې بې بنیاده وي بې دلیله وي په زور اختلافات جوړ کړي د هغې خبره نه کوو هغه ویم چې هغه په دلیل وینایي او دواړو طرفونو ته خبره ثابته وي نو په هغې کې خبره جنګ جګړې ته بوه نه دي په کار په مینه محبت سره یو بل ته وضاحت په کار دی چې وروره دغه طریقه هم ثابته ده او دا طریقه هم ثابته ده.